د پکتیکا ولایت اوسیدونکو تجارانو چارواکو په دې ولایت کې د افغانیو د رایجولو پاکستانیو کلدارو د بندښت په موخه ژمنه وکړه چې نور به په بازارونو کې راکړه ورکړه په افغانیو ترسره کیږي. د پکتیکا ولایت والي ډاکټر مجيب الرحمن سمکني په دې اړه پر غوښتل شوی غونډه کې ویل چې تجارانو عوامو خلکو سره یې بیلابیلې ناستې کړې دي ترڅو په دې ولایت کې افغاني رایج او د پاکستانیو کلدارو مخه ونیسي. نوموړي ویل چې افغاني د افغانستان ملي هویت دی، نو ځکه یې د یو منظم پلان له مخې وپتېله چې په لږو ورځو کې د پکتیکا په مرکز او ولسوالیو کې پاکستاني کلداره بند او افغاني رواج کړي. نن چهارشنبه ده، راتلونکې شنبه نه بله شنبه چې 9 ورځې کېږي، 9 ورځ بعد په پکتیکا کې کلدارې ورکړه راکړه کاملا بنده ده. د دې ولایت تجارانو صرافانو حاجي لال خان او حاجي اکبر په خپلو خبرو کې ویل چې پکتیکا یو سرحدي ولایت دی، له ګاونډي هیواد پاکستان سره ګډه پوله لري، نو ځکه دې ولایت کې ډېرې راکړه ورکړه په پاکستانیو کلدارو ترسره کیږي. هغه زیاتوي چې دوی د پاکستانیو کلدارو له لاسه سخت تاواني شوي دي، نو ځکه ژمنه کوي چې نور به په بازارونو کې راکړه ورکړه په کلدارو ترسره کړي. هغه غوښتنه وکړه چې دولت دې هم ورسره په جدي توګه دغه موضوع تعقیب کړي. په دې کې صرافان ډیر مهم رول لوبولی شي او انشاءالله په تمامه معنا به ټول صرافان درسره ولاړ او څومره چې زموږ په وس او په توان کې وي هغه ټوله همکاري ټول کوشش به مو انشاءالله کوو. د پکتیکا د مرکز شهرانې د تجارانو په نمایندګي درته یم چې په هر رقم همکاري موږ له دولت سره ولاړ یو او غواړو چې دغه پاکستاني کلدارې د ولایت نه ورکړي. صرافانو تجارانو غوښتنه وکړه چې دغه لړۍ د مرکز خرنې سربیره نور ولسوالیو ته هم وغځوي. سرچینه زیاتوي چې حکومت دې یوه کمیټه جوړه کړي ترڅو ټولې کلدارې په صرافانو افغانۍ شي او د هغه چا مخه دې ونیسي چې له موقع نه په استفادې خلک بې ځایه وشو کوي او په لارو کې دې ورته غرفې جوړې کړي. ډیره توجه غواړم چې د نرخ د اجناسو په افغانیو باندې د ښاروالۍ لخوا چې کنټرول شي یو موضوع. دوم باید یو ډیر عادلانه کمیسیون په بازار کې کار وکړي، خلکو ته د موقع ورکړ شي پاکستاني دې راوړي بازار ته دې په ازادانه توګه را داخلي شي چې تر څو یې د صرافان واخلي او دې ته یوه داسې یو بله زمینه سازي نه شي برابره شي هغه فساد دا خبره ولاړه شي. د ولایتي شورا غړي عبدالمبین فقیرزاده او د دې ولایت یو بل اوسیدونکي رحیم خان ویل چې په هیواد کې لسیزو جګړو غیر منظم دولتونو او ناخوالو دې ته زمینه برابره کړه ترڅو خلک په پردیو اثارو راکړه ورکړه وکړي. هغوی هم ویل چې خلک تجاران حکومت او رسنۍ دې په ګډه د افغانیو د رایجولو لپاره کار وکړي ترڅو مو خپل ملي هویت ثابت کړی وي او خلک مو په افغانیو راکړه ورکړه وکړي. چې هغه دې ما په وینو نه مړېږي، هغه دې ما په مرګ نه مړېږي، هغه دې ما په تباهي کې وي د ځان ګټه لټوي او ما او تا دې ته کرانسي چلو. که چېرته چارواکی، که چېرته دولتي مامور، که چېرته زموږ ځوان، که چېرته زموږ قومي مشر خپل ملي هویت ته ژمن دی نو بیا دا چاره ناشونې ده چې ترسره شي. د پکتیکا ولایت والي ډاکټر مجيب الرحمن سمکني او امنیه قومندان سمنوال نثار احمد عبدالرحیمزي خلکو نه د مننې ترڅنګ ویل چې دوی به تجارانو او صرافانو ته ټولې هغه اسانتیاوې برابرې کړي چې دوی ورته اړتیا لري. هغوی ویل چې که له 10 ورځو وروسته چا سره کلدارې ولیدل شي قانوني چلند به ورسره وشي. یعنې موږ یو هیات وټاکلو، په دې هیات کې خپله د ښاروالۍ نماینده ده، د محیط زیست رئیس، د مهاجرینو رئیس، د ملي امنیت نماینده، د ریاست دفتر نماینده، د اصنافو د اتحادیې نماینده، دا د دې یو کمیسیون په شکل هم به افغانیو راکړه ورکړه کنټرولوي او هم به نرخونه کنټرولوي. له هغې نه وروسته جناب والي صاحب زه واده کوم چې په هیڅ وجه به چاته اجازه ورنه کړم چې هغه په کلدارو راکړه ورکړو. د یادونې وړ دی چې له دې وړاندې هم د افغانستان بانک مسؤلینو له لوري د افغانیو د رایجولو په موخه د ښوونځیو په زده کوونکو بکسونه او قلمونه وویشل شول چې د افغانیو د ارزښت په اړه ورباندې شعارونه لیکل شوي وو.